څومره مطلب رشین سپورټس چې کوم دی دلته ګرچا پیرا ولاړ دی زمونږ سیټي نه پلارو کې ولاړ مونږ سو روټۍ انتظام لا اوسه پورې چې کوم دی مونږ اوس هم نه دی کړی او دوه ملګري دي هغوی غریبانان دا دی دسې ودو شو مطلب سر روټۍ موټۍ ونه خوړه او بس مونږ هم روان وو مونږ ویل بس ودې کېږو ځکه چې نه مطلب روټۍ سیستم په دې نشته دی چې هېڅ لکه پوټ سټاک مونږ سره نشته بار نشو وتې بار چې کوم دی کرفیو ده بل څه پوړ انتظام نشته ده بل ځای نه کېږي نه نو مسله ده دا خو ډېره انتهایي غټه مسله ده دلته چې کوم نور سروایول دی هغه زمونږ نه نه کېږي په دې وجه باندې نه کېږي که نه چې پوړ تا ته نه میلاویږي واټر تا ته نه میلاویږي دته وی بار موزه اوس هم چې کوم دی السلام علیکم زه یم ستاسو ورور عظمت خان زمونږ سره یو سټوډنټ ورور راسره دی د مومندو سره کې پی کې سره تعلق دی دا غونه به تپوس کوو یوکرین کی کم ٹائم السلام علیکم روجان سنگ ایسے ٹھیک ٹھاک وعلیکم السلام بالکل حیریت دعا گانی دی زمانوں قیام خان دے زمومن دی جن سے سر تعلق ساتم دل تا جی کم دے یوکرین کی سم اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی نے جی کم دے ایم بی بی ایس زمان روان دے گریشن روان دے یوکرین کی حالات ہو جی کم دے ڈیر زیت خراب دی ځکه چې سټیټ آف ایمرجنسی چې کوم دی هغه هم لږ تیر شوي ده بل کرفیو هم ده نو حالات ډېر زیات انتهایي خراب دي بل دلته چې کوم سیټیز دي په سیټي باندې ډیپینډ کوي اوس لکه کیپیټل چې کوم دی کیو هر کیو دا تاسو کوم ځای کې اوسئ مو هو چې کوم دی فلحال اوس سومی سیټي کې په یوکرین کې او نن سبا چې کوم حالات دي د سومی انتهایي خراب دي ځکه چې تقریبا دا پنځم سلورم پنځم اٹیک دی چې کوم دی دا دلته کېږي او الحمدلله فلحال مونږ سیف یو خو بیا هم مونږ لکه ځان نه دا ګرنټي نه شو ورکولی که نه هېڅ پته نه لګي اچھا دا ستاسو چې کوم سیټي ده دا د یورپ سایډ ته ده که دا د رشیا سایډ ته نه نه دا بالکل چې کوم دی رشیا سره دا په بارډر باندې جنګېدلې ده اچھا مطلب دا رشیا چې کوم دی دا رشیا چې کوم اٹیکس دي دا اوس دی د ټایم کې تاسو په سیټي ده دې ټیم کې چې کوم ور زمنګ دا سیټي دا کنه دا سومي دا د رشیا چې کوم دی ګیټ وې دا اچھا مطلب دا چې هر کیو تنظیم ک کیو تنظیم نو په دې ځمانی زی نو مطلب دا او چې راځیم په دې ځمانی زی نو مطلب دا چې انټری پوینټ هم دی او اوټ پوینټ هم چې کوم دی دی نو مطلب چې راځیم په دې ځا ټیک کیږي چې زیم په دې ځا ټیک کیږي نو تاسو دې حساب د تاسو اوس علا دي تاسو وتلو کوشش کوئ چې په دغه ځینې روزي کنا تاسو وایي چې را دلته کې پیسې اړ یولا نه نه مو خو الله یو منټ هم نه ساری ګو پاکستان هم به سره زمنګ رابطه روانه ده زمنګ د پاره چې کوم دی اس قسم ارینجمنت چې کوم دی راته اوسه پوره نه دی کړي ایم بی سی والا ځکه چې ایم بی سی والا وی تاسو له موږ ارینجمنت کړي دی دوم رسټورنټس موږ وی ست صحیح رسټورنټ ایز دی تاسو به کوم دی نیوز باندې ګوره پولینډ ته صدر له سو رومانیا ته سو هنګری ته خو ا سیټیز نو وته تا ته موږ کی ویل چې مطلب هر کیو شو دا غینه و د زمون سو می چې کوم دی دا انډر اٹیک کړه تر اوسه پوری دا سلورم پنځم اٹیک ته په دې باندې چې کوم دی روان دی ولا تر اوسه پوری چې کوم دی موږ له ایم بی سی والا سو ټرانسپورټیشن سیستم نه له بحال کړي نه سه موږ له خاص ترانسپورټ کړيږي موږ دلته یو منټ هم نشي ساري دې ځکه چې دلته حالات انتهایی خراب دي تاسو چې دا کوم ایم بی سی والا مورید چې راغو یو بس دا کلی هغه په دې ګرځي په سیټو کې نو چې کوم سیټي کې سټوډنټان پاکستان هغه دا شان دي بارډر پورې وړي نو هغه ساز په سیټي باندې راځي نه نه هغه زمونږ سیټي ته نه راځي مسالې دا د دلته چې څومره مطلب رشین سپورټس چې کوم دلته ګرځي اپیرا والا ولې زمونږ سیټي نه پلارو کې ولاړ دي نو هغه چې کوم دی دلته پبلک ترانسپورټ بالکل نه دی نه اوټ کیږي نه ان دلته کیږي زمونږ سیټي نه دا مکمل چې کوم دی ګیرا ده نو په دې کې به ایم بی سی والا څنګه راشي په لکه په دې او دې کې به ایم بی سی والا د سې کیږي چې مطلب دلته یوکرین کې چې کوم مطلب ډیفنس منیسټر دی کنه هغه سره اول خبره کول پکار دی وایو مې چې منګه دا سره خبره رانی ولې ده نو هغه به چې کوم دی په ترو ماري کې مطلب موږ لا به چې کوم دی یو سپیشل ټرین چې کوم دی ارینج کی یا ورا چې کوم دی چرته یو سپیشل بس ارینج کی نو په هغه وساتت باندې به چې کوم دی موږ بهر چې کوم بل سیټیز دا غي ته به چې کوم دی زموږ ټرانسفر کیږي ادر وایس چې کوم دی د سینې کیږي تاسو سره ټایم دی ټایم به سره پاکستانیان پښتانه سره سونه دي
دلته خو چې زمونږ سیټي کې وګورې تقریبا 15 to 18 سټوډنټس دي، او میجارټي مطلب به زه دا وګورم چې 15-16 کسان په کې دي، دا ټول پښتانه دي، سوابی سره تعلق ساتي، مطلب ټول کې پی والے دي. او زمونږ دا سومي چې کوم دی، خاص کر زمونږ دا سومي سیټي ده، دا ګیره ده، دې کې چې کوم کسان دي هغه ټول کېر دي. او بل به زه راته مین دا خبره وکړم که نه، چې پوډ سیستم خراب دی، پوډ اوبه را سره ختم شوې، پوډ سټاک چې کوم دی هغه را سره ختم شو، او بار کر پیو دا مارکیټ چې کوم دی بند دی، او چې کوم مارکیټ اوپن دی نو په هغې کې چې کوم دی دغه دی، په هغې کې پوډ سټاک نشته دی. مسله دا ده. نو دې سره به څه کېږي؟ اوس دغې دمنګه ما رینج سیستم برابرو والله، چې اوس هم مطلب لا مونږ څه روټۍ انتظام لا اوسه پورې چې کوم دی مونږ اوس هم نه دی کړی. او دوه ملګري دي، هغوی غریبانان دا دی، داسې ودو شو مطلب څه روټۍ موټۍ ونه خوړه، او بس مونږ هم روان وو، مونږ ویل بس ودې کېږو، ځکه چې نه مطلب روټۍ سیستم په دې نشته دی چې هېڅ لکه پوټ سټاک مونږ سره نشته، بار نشو وتې، بار چې کوم دی و کرفیو دا بل څه پوډ انتظام نشته، دا بل ځای نه کېږي نه. نو مسله ده، دا خو ډېره انتهایي غټه مسله ده، دلته چې کوم نور سروایول دی هغه زمونږ نه نه کېږي، په دې وجه باندې نه کېږي که نه، چې پوډ تا ته نه میلاویږي، واټر تا ته نه میلاویږي، دته وی بار موزه. اوس هم چې کوم دی پرون ما چې کوم دی پر خپلو سترګو مونږ لیدلي دي، مونږ اوس هم چې کوم دی بنکر نه راوختو، بم شلټرز نه اوس چې کوم دی مونږ راوختو ریسنټلي، اوس ځکه چې اوس یې بے وارننګ ورکړی و چې مطلب اټیک دی. او بل دلته چې کوم دا سیټلایټ سیستم ورس لګېدلي، نو هغې نه دغه کوي وي مطلب ګرچاپېره چې کوم دی وي ډرونس په دې سومي سیټي باندې چې کوم دی ارینج کړي دي، نن وي هیوی اټیک دی. نو بس الله دې رحم وکړي که نه، ګورو چې څه کېږي. لکه تاسو اوس خبره وکړه چې یار خوراک نه ملاوېږي، مطلب چې هر سایډ نه سیټي دغه ده انډر اٹیک ده، نو خوراک به څو ورځې به یا سټاک به هغه به ختم شي، نو بسونه نه راځي، ټرین نه راځي، بیا به څه کېږي؟ دغه اصل کې مسله دا ده، یو څو ورځې ته په خلکو باندې خوراک بند کړه، او خپله باندې بیا به دا سوچت کې دغه به شي. نو دغه یو غټه مسله ده. نو دې وخت کې تاسو څنګه وویل تاسو اوس روټۍ ایس بندو بس نه، دوه ملګري داسې ویده شو ستاسو دغه حالات دي، روټۍ نشته، خوراک نشته. دا نو دا کم زمونږ چې کے پی کے سی ایم دی محمود خان صاحب، زمونږ چې کم ټول کم چې پښتانه میجارٹی دغه په دې سیټی کې دي، تاسو یې هغه تقریبا 15-16 کسان 18 پورې هغه پښتانه دغه سیټی کې گیر دي، نور چې کوم هغه ووتل تقریبا حاله پورې دا پښتانه دي. دا د کے پی کے سره تعلق ساتي، کم سوابی زمونږ سپیکر صاحب چې دی هغو په داغو داغو د علاقې نه کسان دي، پر کې باقی دوات مرګري. نو ټول کم زمونږ کم پښتانه لیډران وي تاسو دې وخت کې حکومت کې، تاسو پلیز د خپل پښتانه لپاره لږ آواز اوچت کړئ، هلته کې کوم ایمبیسی ده د هغو سره رابطه وکړئ، ځکه چې دا ډېر زیات اوس سیریس خبره ده چې اوس خوراک نه ملاوېږي، بیا به څه کوي؟ دی وخت کې تاسو سی ایم ګوري، تاسو کوم دا سپیکر دی سوابی پاکستان نیشنل اسمبلی هغوی سپیکر، تاسو کوم مراد سعید هغه هم ګوري، دی وخت کې تاسو هغو آواز هغو لځې هغو ته سوای دی ټایم کې ایم بی سی والا مونږ له زور وکړي که نه، نو هغه سپیشل مطلب بس مونږ له ارینج کولی شي، بلا ځینو کې چې کوم دی ټرینونه ارینج کړه دغه کو، خو صرف سومي سیټي پاتې ده، صرف سومي پکې پاتې ده، صرف دا سیټي ده، بالکل صرف زمونږ سیټي پکې پاتې ده. او بل چې کوم د اعلی چارواکي دي مطلب زمونږ مشران دي زمونږ د کے پی والا، نو دا هغوی نه زمونږ دا اپیل دی په دې باندې چې کوم دی سیریس ایکشن اخیستل پکار دي، ځکه چې زمونږ د سر د پاسه مرمۍ ورېږي اخوا دېخوا، هېڅ پته نه لګي، په دې ځای راولویږي، په هغه ځای راولویږي، مونږ خپله ښکاره په دې سترګو وینو، مخامخ بلډینګ راته چې کوم دی ولیدل شي ویشیندي داړې وړې شي، مخامخ یینو، په خپلې یینو، ګاډي هلته شي، خل دلته شي. نو مطلب دا خو د چا مخه او سر نه ګوري چې مطلب یا دا پاکستانی ده، یا دا یوکرین ده، یا دا د چېرته د بل ملک دی، مطلب د هغوی نه زمونږ دا ډیمانډ دی، دا مطالبه ده چې مطلب دې باندې څه ایکشن نه، چې په سیریس ایکشن په دې باندې اخیستل پکار دی چې مونږ نه چېرته ٹرین مرین چې کوم دی دا ارینج کړي، او مونږ چېرته یو سیفٹی چې کوم دی مونږ لرا کړي، او مونږ یو سی ته وباسي چې بس پاکستان ته لاړ شو، حالات نرم شي، واپس په بیا دلته راځو د خیال.
بالکل روزانه موږ تاسو سره رابطه کې اوسې ګو تاسو موږ نه اپډیټ راکوي او تاسو ان شاء الله امید ساتو چې دا ویډیو تاسو دا आवाज چې کوم دا زمونږه اعلی چارواکو ته ورې زمونږ چې کوم سی ام دی زمونږ چې کوم پښتانه لیډران دی په دې وخت کې ګورنمنت کې هغه دا زمونږه आवाज ورسی لکه دیو دې ټایم کې ز دې وخت کې د جنگ هغه دا هغه د مرګ نه زد دیو نو زون چې دا رشیا ز دې وخت کې دیو ته د خوراک اغو نه به هغه دا دیو مسله راځي یا مننه خو د خوراک نه مسله مسله ځکه چې دوه کسان درې کسان داسې د شوي دیو روټۍ نه ده خوړلي سبا به څه کوي دا خو یوه ورځ نه ده سیټي هر سایډ نه بند دي صرف حکومتونه دې وخت کې لارې ویستی شي بل څوک نه شي ویستی هغه تاسو د رشیا سره حکومت سره هم خبرې کولی شئ او د یوکرین سره هم کولی شئ کوم چې دا ویډیو ګورئ دا ویډیو شیر کړئ دا ویډیو شیر کړئ چې زمونږ کوم او دا غادي دا مشران دي کوم دا ویډیو سره شیر کی چا وته وسی زوم دي سونه مشران دي تاسو پیر به ریکوست کو تاسو دیو خبر واوري په دی باندې تاسو اکشن وای ډیر زیات مننه د بلی ویډیو پر ما راګی اجازه د الله.